د خوړې دا کم نظم چې کم دا غزلنامه نظم دی ته وایي او غزلنامه نظم کې لکه دا ما رانغښتي دي داسې ده چې یکربه په خوړه کې د ګل کومه دا دروازګی نه خپل منزل کومه چې د کوونه شم روان ملګرو آمان پوره کې به خسیل کومه و په ماندورو کې به ځوانان راویښ کم غږ په جبې کې به یو بل کومه چې د توی او غر پورې نه راشم بیا چرپڼې ته به تکل کومه د سرتنګ ښایسته ښایسته ګلونو تاسو سره به غټ محفل کومه د خانکویي او د ګنداب ښه زلمو د ننګ سندره مو هر ځل کومه او ترخیل د مینې محبت خلق دی حقیقت دی غم او خدي ورسره تل کومه شاهین آباد او د انځري خلک صفت ټولو نه اول کومه و د ممخیلو او شونګي په شان دی او کوي کې بیا نوې غزل کومه او دا سخیلو او شګې خلکو ته و په درون نظر باندې قتل کومه حد دی د ګجو خیلو مرکلانو قربان هم د امیرو زریدل کومه یا چې د ګړونه مروبې ته لاړ شم بیا یو جانان ته جړېدل کومه یا چې د کمر میلې نظم په برا نو څه مزلونه په پیدل کومه نو شپه به توت کې یا لشوړې کې وکړم بیا به پیرانو ته څه چل کومه نو د لومې کله څومره زر آباد شو ورته د ښه ژوندون ټکل کومه یا په ګل نیکه باندې مین یم دومره ورسره مینه سل په سل کومه یا نمل بلکې مې ټول خپل خپلوان دي ورسره ټوکې او خندل کومه یا دا نظام پر دې تل تر تل آباد وي یا چې کار روزګار پکې خپل کومه د سړتو او جونګړې ملګرو نو خپل ټپه به په نمل کومه او ماته په نیمه کې ټکمره کوئ و د نن خبره مکمل کومه نو خټک سړی یما په یو پوهېږم یو ولاکه چا سره چلول کومه یا د ممجیان شعرونه اورې که نه و یا پکې نارې لکه بلبل کومه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېر حد دی حد